La potrei che vuoi, la potrei che vuoi. Guardi. Non fa mai darba. Aga tentu na sare ko. Namra bas dobara tentu na chule ko. Ta samrash, samrash. E choti, rash. Rash, samrash de khurash. Hazur tak. Hazur tali se. عبدالله جاي عبدالله احمد مرګر ظفر اي مرګر ته راځه ټول خواته به سامان دي نن لګ بر بوخي جو کنه من باندې تیم نه ستې نه نه وخت کیږي مړ یو ګنټه لارم راځه سیټا سوچ کو ته بر اپر خره سیټا او هر څه برابر دي چې مو هیڅ سشت نه نه نیکست دا کې به بیا راو کو دلته دي دا دغه دی دا د انرژي د تصویر دا څه ده د په بار ته دوه نه بالا نو په تو تا دوا وتو کریټ او شلومو تنو عامي ویډیو غني روټین